بسم الله الرحمن الرحيم ګران کوتونکو السلام علیکم ګران کوتونکو تاسو به دا پته یی چې 13 یوه هفته کې تقریبا د امریکای په خوانی سفیر زلمی خلیلزاد داغه د طرفه دغه داسې بیانات راغلی چې هغه ښکاری داسې چې د پاکستان په دننني سیاسي چې کوم کړکېشته په دې حواله سره دا خوی کمنټري کوي اوس مخکې چې کوم راغلی هغې باندې خو بیا فورن آفیس خبرې وکړلې خو اوس یووارې بیا دا وخت کې چې کوم صورت حال لماندې د پاکستان تحریک انصاف تر منځ او د پاکستان ډیموکراټیک موومنټ تر منځ چې الیکشن حوالې سره یا دا جلسې جلوسونه په دې حوالې سره هغوی دا خبره کړې ده چې دا وایي چې یاره د پاکستان موجوده حکومت چې کوم دی څوک چې پارلیمنټ کنټرول کوي یعنی پی ډی ایم دوی کوشش کوي چې د پارلیمان له طرفه سپریم کورٹ ته وویل شي چې عمران خان ډسکوالیفای کی یا د هغه په پټه باندې بندیز ولګي چې په انتخاباتو کې حصہ وانخلي دغه شان دوی دا وایي چې د دې سره د ملک حالات خرابیږي او که چېرې دا وشو مخکې نه د بهر نه انویسټر چې کوم دی ډېرو ملکونو خپل سرمایه ګذاري پاکستان کې نه کوي د آی ایم ایف چې کوم قرضه ده هغه به مشکوکه شي او دا به د دې ملک لپاره خاني بیا سپریم کورټه پاکستان ته زلمی خلیلزاد وایي چې د پارلیمان یا د پی ډی ایم خبره ونه مني او پاکستان تحریک انصاف باندې یا په دې حواله سره چې کوم دی کوم چې موجوده حکومت انمی نمبر ون ډکلیئر کړی په دې د عمل ونه کړي ځکه دا به د پاکستان یا د قوم په مفاد کې نه اوس دا خبره ده چې سوال دا دی چې زلمی خلیلزاد څوک دی د زلمی خلیلزاد د پاکستان په اندروني سیاسي کړکېچ کې ولې ګوتې وخی او آیا د کس باندې اعتماد کولی شي کنه دا د پی ټی آی لپاره هم ما په خیال په داسې وخت کې داسې بیانونه راتلل دې نه دا اندازه لګي چې دا د پاکستان تحریک انصاف په فیور کې نه ځي زلمی خلیلزاد هغه سړی دی چې د طالبانو سره د امریکای چې کوم مذاکراتي ټیم او د هغې مشري کوله او تقریبا څه دوه کاله پس د دا توره کړې وه چې افغانستان چې کوم حکومت ورته راکړه شي افغاني صاحب هغه د مذاکراتو نه بالکل بهر ساتلو او په آخره کې افغانستان چې دی هغه طالبانو ته حواله کړو په دې به خبره کوو چې په دغه دوران کې پاکستان د پاکستان کې د دغې نه مخکې پرسونه نان ګرېټ او خو بیا د هغه ټیم پاکستان چې کوم انټلیجنس آپریټرس وو د هغې مشر وو جنرل فیض صاحب او دا غټین د فوج سربراه جنرال باجوا سره د راشه درشه به ډیر کول د طالبانو په دې فسیلیټیشن کې کم چو سره پاکستان مدد کولو هغې ډیر نږدې تعلقات جوړ شو دا د جنرال فیض او د جنرال باجوا یو قسم له فیورټ شخصیت ګرځولی شو چې دا ډیر زیات او ډیرو سره مدد هم کړو او دې به مسلسل چې افغانستان ته به ته نو مخکې به پاکستان ته راته قطر ته به مذاکرات راته نو پاکستان ته به راته او دلته کې د پاکستان د انټلیجنس مشر چې هغه ټیم کې وو جنرال فیض سره جنرال باجوا سره د دوی سره به ضرور ملاقاتونه کول نو ډیره ښه رپ یې جوړه کړې وه نو بیا چې څه وشو په افغانستان کې تاسو هم پته ده او صورت حال مخې ته دی نو دې دا وه چې هغه وخت سره څنګه چې ما وویې افغانستان خو د ډاکټر اشرف غني صاحب حالانکه خیال دا و چې رګې نه دوی به د دغه وخت چې شل کاله کوم امریکای انویسټمنټ کړی وو او د طالبانو خلاف یې دغه کړی وو نو طالبان په ده باندې خپله خبره ومنله او افغانستان چې کوم دی د ډاکټر اشرف غني د هغه حکومت لنګ شو او افغانستان طالبانو ته حواله شو د دې نه مخکې د ده په ریکارډ باندې عراق کې هم دی د امریکای سفیر او دا اعزاز حاصل دی چې کله د ده په وخت کې عراق چې کوم وو هغه ټول سیستم یې چې کوم دی تباه شو او عراق چې کوم دی القاعده او آی ایس آی ایس یعنی داعش ته آلموسټ حواله کړی شو تر ننه پورې د عراق حالت تاسو ته پته ده اوس دې پاکستان کې ولې ګوتې وخت یا خو دا ده چې ما په خیال ده ته دا پته ده چې د ده سابقه ملګری خاص توګه جنرال فیض او جنرال باجوا او هغې دې ټیم کې ښکاري داسې خاص کر جنرال فیض چې د هغه یو انکلینیشن داسې دی چې پاکستان تحریک انصاف حوالې سره نو ده دا خیال دی چې یاره که پاکستان تحریک انصاف عمران خان بچ شي نو د دې الټیمیټ فایده به چې کوم دی جنرال فیض ته ځي او بل دا دی چې څنګه ما ویلي وو چې د سټیټ ډیپارټمنټ نه چې د کله نوکري ختم شوله نو دا وخت کې د یو لابیست په طور باندې هم کار کوي اوس دا خبره ده چې د ده که موږ وګورو د خلیلزاد په عراق کې د ده کارکردګي وګورو نو هغه دا وه چې عراق یو سیستم یې خراب کړو او هغه لاړ د القاعده او د آی ایس کے پی د آی ایس آی ایس حواله کړل په افغانستان کې چې کوم دی سیستم ړنګ کړو او هغه د طالبانو
په حواله کوم اوس پاکستان کې دې سکی آیا پاکستان کې دې په دې پروجیکټ کو کار نه کوي چې راځي عدل تک مزه یو نیگوسییشن کوم او دا پاکستان چې کوم دې هغه ٹی ٹی پی ته حواله کوم ٹی ٹی پی مطلب زما عمران خان پاکستان تحریک انصاف نه دی خدا کس چې کوم دې سومره سمارټ دی او سومره ویل ریټم دی او ډېر نیگوسییشن کې چې کوم دې د طالبانو د دې نیگوسییشن کې د سکلز پته لګېدلې ده نو دا خو نه ده ځکه چې جنرل فیض هم د ٹی ٹی پی حواله سره دا هغه چې کوم کوششونه د مذاکراتو یا د واپس سیټل کولو هغه هم د چانه پټ نه دي او اوس دغه شانتې د زلمی خلیلزاد د خبره چې راځي نو ما په خیال په دې باندې موږ له پکار دي چې سوچ وکړو چې وټ از د پراجیکټ د زلمی خلیلزاد پراجیکټ څه دی دا پرسونا نان ګریټا په کوم وخت کې د پاکستان د انټیلیجنس د ادارو او د پاکستان د فوج د مشرانو کله د لاټلا جوړ شو او وس دې چې کوم دې اوټ اف د بلو راغی او د پاکستان په دننی سیاسي کرکېچ کې چې کوم دې داسې ګوتې وخی نو په دې خبرو باندې ما په خیال د پاکستان ولس ته په کار دي چې هغوی پې توجه ورکړي چې د ده کردار په عراق کې څه پاتې شو په عراق کې د عراق القاعده او آی اس آی اس ته حواله کړ افغانستان یې چا ته حواله کړ نو اوس په پاکستان کې چې دا ګوتې وخی نو دا د چا په اشاره باندې کوي د چا دپاره کوي او دې د چا دپاره په پاکستان په اندرونی دغه کې ګوتې وخی او د چا دپاره دی لابي ایز ا لابيست کار کوي.